زه ډېر په دعوې او ډېر په یقین سره او ډېر په ډاډه زړه دا خبره کوم چې د دې دور نماینده شاعر دی. اوس هم د هغه شاعري بلکل هغه میراث ته رسېدلې ده او په کوم حساب چې هغه لوسته کوي زما دا یقین دی چې خدای دې تل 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 ژوندی لري نو د پښتو په ادب کې به داسې اضافه وشي چې زموږ آینده نسلونه چې کوم دی دوی به ترې ډېره فایده پورته کړي او زموږ دا ژبه چې کوم دی دا علمي پانګه چې کومه ده دا به ډېره اضافه وشي. نو ډېر په درناوي ورته وایم چې مونږ د خپل تازه کلام ډېره مهرباني نظار صاحب ته خو به داسې په هر لحاظ یو فقیر غوندې سړی خو ستاسو مهرباني ده چې زما دا ګډې وډې اورئ دا ستاسو مهرباني نوې غزل دی زما او ستا د اختلاف خبر عام کړو لاړو زما او ستا زما او ستا د اختلاف خبر عام کړو لاړو زمونږ خیر غوښتونکي دغه کار تمام کړو زمونږ خیر غوښتونکي د اختلاف خبر عام کړو لاړو زمونږ خیر غوښتونکي دغه کار تمام لاړو. شعر دی چې یو بیړندي سړي په څه عذاب کې پرېښودم یو بیړندي سړي په څه عذاب کې پرېښودم ځان ته مې پام نه و زما یې ځان ته پام کړو شعر دی چې د ستا ښایست یو ښکلی خوب به څو پورې د ستا ښایست یو ښکلی خوب به څو پورې دا ډېره نه ده چې په ما یې خوب حرام کړو خوب به څو پورې دا ډېره نه ده چې په ما یې خوب حرام شعر د نظار صاحب چې وخت و جانان او که د وخت غوندې عادت یې وکړو وخت و جانان او که د وخت غوندې عادت یې وکړو راغلو ایثار نه شو زما هر خیال یې خام کړو او مقطع ده چې سهار یې تکه سره غرمه کړه غرمه زیړ مازدیګر سهار یې تکه سره غرمه کړه غرمه زیړ مازدیګر ممتاز سودا کې مازدیګر سکنی ماښام دا نوې غزل دې کتاب نه پس شاعري زما جانانه بتخانې به لټوم درپسې زما جانانه بتخانې به لټوم درپسې ای مسلمانه بتخانې به لټوم د خپل ښایست نه ناخبرو پیلمان ورکه د خپل ښایست نه ناخبرو پیلمان ورکه شیرینه ځانه بتخانې به لټوم او د هنر خوبه که تعبیر د رنګ او لفظ را نه کړو د هنر خوبه که تعبیر د رنګ او لفظ را نه کړو یم سرګردانه بتخانې به لټوم ته پرستش غواړې او زه د ابراهیم پیروکار ته پرستش غواړې او زه د ابراهیم پیروکار کیسه دوران بتخانې به لټوم او عقیدتونه ګمانونه چاڼومه ممتاز عقیدتونه ګمانونه چاڼومه ممتاز زه بې نشانه بتخانې به لټوم دا یو غزل دی چې زه خو منمه د خپل زړه بلا وهلی یم زه خو منمه د خپل زړه بلا وهلی یم ما په خپل حال کې پرېږدئ زه بلا وهلی
نامعلوم لوري ته تګ غواړم د سپوږمۍ رڼا واه نامعلوم لوري ته نامعلوم لوري ته تګ غواړم د سپوږمۍ رڼا کې ستا د لیدلو نه پس څه بلا وهلی ستا د لیدلو نه پس څه بلا وهلی د ځان ځاني بلا وهلیو کې همدرد لټوم د ځان ځاني بلا وهلیو کې همدرد لټوم خلی ونه یم زه هم ښه بلا وهلی څوک به کوي زما د کرب زما د ویرې احساس ډېر ښه څوک به کوي زما د کرب زما د ویرې احساس چې په آباد ښار کې د غره بلا وهلی څوک به کوي زما د کرب زما د ویرې احساس چې په آباد ښار کې د غره بلا وهلی ته خبر نه چې اوس هغه ممتاز پاتې نه ته خبر نه چې اوس هغه ممتاز پاتې نه ما پورې ولې کېنې ته بلا وهلی نننۍ غزل د پیغام